د هند ملي امنیت شورا سلاکار د منځنۍ اسیا هیوادونو د ملي امنیت شورا سلاکارانو په ناسته کې ویلي دي چې د افغانستان وضعیت اوس هم د اندېښنې وړ ده او په دغه هیواد کې باید یو ټول ګډونه حکومت ژر تر ژره رامنځته شي. هندي رسنۍ د اجټ ډول په حواله لیکلي دي چې هند اوس مهال هم د افغانانو سره د بشري مرستو ملاتړ کوي، خو اسلامي امارات دغه اندېښنې بې ځایه ګڼي او وایي چې د داعش او شمېر نورو ډلو په وړاندې باندې د دوی مبارزه د ملي ارزښتونو په پار باندې ده. سلام، وخت پخیر. د نن شپې بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی دی او پر نننۍ بحث راسره درې تنه قدرمن میلمانه هم شتون لري. د پوهنتون استاد ښاغلی ادریس محمدي ځاځی صاحب زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري، او همدارنګه د سیاسي او نظامي چارو کارپوه ښاغلی محمد متین محمد خیل صاحب، او همدارنګه د پوهنتون استاد اسحاق اتمر صاحب زموږ سره سکایپ له کرښې ملتیا کوي. درې واړه میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه راغلاست وایمه. درنو میلمنو اجازه راکړئ بحث له اتمر صاحب سره پیل کړم. اتمر صاحب سلام، ستړي مسې، ډېر ښه راغلاست. بس ته د اندېښنو په دوام سره اوس مهال یو ځل بیا د افغانستان څخه د افغانستان د وضعیت څخه د اندېښنې خبره کېږي، هم د هند لخوا. فکر کوئ د اندېښنې ولې پای نه مومي؟ په ډېرې مننې سره تاسو ته درنو قدرمنو مېلمنو ته او ټول لیکوالو ته سلامونه او یقینا اوسنی حالت د سیمې هیوادونو ته مخصوصا هند ته هم چې په سیمه کې اوس یو غښتلی او قوي هیواد دی دغه اندېښنې رامنځته کړي دي. او ګرچې طالبان خو دا خبره کوي چې موږ داعش ځپلی نورې ډلې دلته نشته او د افغانستان سیمې به هیڅ هیواد تهدید نشي، دا ژمنې دوی کړې دي او تر کوم ځایه پورې چې لیدل کېږي هم په دغه دوه کلونو کې امنیت ښه شوی دی. یعنې د اول ورځو نه اوس امنیت ډېر ښه دی او دغه امیدواري شته چې دوی دې په دغه ژمنه کې بریالي وخیزي. په هر صورت دا هم ضرور دی چې د افغانستان اوسني چارواکي دغسې اعتماد د سیمې د هیوادونو رامنځته کړي چې د دوی په خبرو باندې د دوی په تصمیمونو باندې هغوی باورمند شي. د سیمې هیوادونه چې هند هم د هغه یو برخه دی، مخصوصا د منځنۍ آسیا هیوادونه تاجکستان ازبکستان چې دوی زموږ سره همسایګان دي، دوی تشویش لري او په تېر وختونو کې هم په تېر کلونو کې هم یو ځل دوه ځلې داسې واقعات رامنځته شوي دي چې هغوی دغه اندېښنې څرګندې کړي دي. نو په هر صورت دا د اوسني حکومت یو دنده ده چې دغه اعتماد د سیمې هیوادونو ته ورکړي او نړیوالو ته دې هم ورکړي او خپل افغانانو ته هم ورکړي. نو تر اوسه پورې خو د سیمې هیوادونه دغه اندېښنه او دغه تشویش لري. درست، ولی استاد یو موضوع چې تاسو ورته اشاره درلوده، یو باورمندۍ فضا تر ډېره پورې اسلامي امارات، تاسو هم یادونه وکړه چې په افغانستان کې امنیت بهتره سوی ده د پخوا په شان، د پخوا په څېر نه، البته کوم نامنې او هغه وژنې چې مخکې وي اوس مهال یو څه تأمین شوی دی او نسبي امنیت منځته راغلی ده. اما باوجود د همدغې موضوعاتو ولې باور نه رامنځته کېږي؟ ګورې، یو هغه جنایي پېښې دي. جنایي پېښې په هر ځای کې دي، یعنې د هغه ګوته نیول یو نظام ته دا صحیح کار نه دی. جنایي پېښه کېږي، تښتول کېږي، سړی وژل کېږي، غل دی، چوکه کېږي، لاره نیول کېږي، دا جنایي پېښې دي. دا دومره ډېر د پام وړ هم نه دي، ګرچې د پام وړ دي خو یعنې نړیوالو ته د پام وړ نه دي. لیکن هغه ډلې چې هغه څرګندې ډلې دي او دغه تشویش لري د سیمې هیوادونه چې دغه ډلې سبا دوی ته کوم تشویش متوجه نه کړي یا د دوی هیوادونو ته دوی ورننوځي، نو دا هغه اندېښنې دي چې دغه د امنیتي چارو دغه مشاورین چې دوی غونډه کې ویلی چې د افغانستانه دوی تر اوسه پورې
در اندېښنه لري. اوس مسؤلیت د اوسني نظام دی چې زما مخکېنۍ خبره همدا وه چې دوی دې د خپل په خبرو کې دغه اعتماد سازي وکړي، دوی سره دې وګوري، دوی سره دې روابط ټینګ کړي او دوی ته دغه اعتماد ورکړي چې دغه ډلې که په افغانستان کې وي هم دوی ته کوم ستونزه نه پېښوي او دوی دې بعد د دې نه تشویش ونه لري. ډېره زیاته مننه کوم استاد، زه بېرته بس کې تاسو ته راګرځېږم. محمد خلیل صاحب سلام سړی مسې، تاسو هم ډېر ښه لاس بس ته. د نړۍ غوښتنو ته فکر کوئ، ولې د پای ټکی نه ایښودل کېږي؟ هند د افغانستان د وضعیت څخه اندېښنه څرګنده کړې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. امید صاحب سلام تاسو ته، زازي صاحب ته، اتمر صاحب ته او تاسو ټولو تخنیکي همکارانو ته او د افغانستان غیور ملت ته. ګوري، دنیا هم دوه ګونه چلند لري د افغانستان سره. تاسو څو ورځې مخکې ولیدل چې له هر بین المللي سټیج نه مختلف غږونه راپورته شوه. یو دفعه چا وویل چې دلته القاعده له بینه لاړه، چا وویل چې دلته زیاته شوې ده، بیا یو غږ راپورته شو چې داعش وځپل شو، بیا یو غږ راپورته شو چې وزرو ته رسېږي او امریکا ته. بنان د دنیا ته چې وګورې، د ټول غوښتنې د هغوی د ملي منافعو په محوریت دي. نو اوس که هند ته متوجه سي، ګورې د هند دښمن جیش المحمد ده چې د پاکستان له خوا نه په کراچۍ کې تیار جوړ شوی ده، هلته پروت ده، هلته تمویلیږي، هلته تجهیزیږي. هیڅ وخت هند دا غږ پورته نه کړه چې د ما دښمنان د پاکستان له خوا نه تمویل تجهیز کېږي. په افغانستان کې هیڅ وخت د هند دښمن نه و، هیڅ وخت د هند لپاره دلته خطر نه و، هیڅ وخت له جنه داسې یو ګروپ نه دغه سوی په د اخر سلیزو کې چې د دوی ته هغه سوی. خو خبره دا ده چې د هند یا د پاکستان یا د تاسو په څو وخته مخکې د پوتین خبرې واورېدلې، دغه ټول یو قسم تشویشونه لري. علت هم د تشویشو دا ده چې اسلامي امارت کومې خبرې چې کوي هغه ته باید تحریري سند وړاندې کړي. مثال هر خبرې په مقابل کې د افغانستان د اسلامي امارت ویاند ورته وایي چې دا خبرې دلته نسته ده، دا امکانات لري. ولی دنیا دې باندې قناعت نه کوي. دنیا غواړي چې یو تحریري سند، یو تحریري حجت چې هغه ته اساسي قانون ویل کېږي، په هغه کې د افغانستان تعریف وسي، د افغانستان د دولت، د افغانستان د داخلي سیاست، د افغانستان د خارجي سیاست، د افغانستان ټول هغه واجب مکلفیتونه چې د امارت د خلکو سره دي او خلکو د امارت هغې، دا باید په تحریري سند کې مدون شکل کې وړاندې شي. تر څو چې موږ دغسې یو مدون سند وړاندې نه کړو، دنیا ته هم تشویش ده. او د پوتین په خبرو کې تاسو ولیدل چې ویل یو قسم حالت پیچیده ده. دغه پیچیده حالت بر علاوه دې چې نړۍ ته ده، د افغانستان خلکو ته هم دا پیچیده حالت ده، ځکه په دوه کالو کې هغه اساسي قانون تدوین نشته، لویه جرګه منځته را نغله، دلته د مکاتبو دروازې خلاصې نه شوې. یو قسم نړۍ هم په پیچیده حالت کې ده. امریکا که وګوري، یو وارې پیسې کنګلوي، یو ګشت وګوري چې کومکونه کوي. دغه حالات چې د موږ همسایګان او د سیمې لوی استخبارات ګیچ کړي دي، یعنی هغه غوښتنې چې نړۍ ترسره کوي تر اوسه پورې تن نه ده ورکړل سوی. بلکل، هغه خبرې باید موږ په تحریري سند باندې چې هغه ته اساسي قانون وایي، موږ باید د سیمې هیوادو ته، د افغانستان خلکو ته، د نړۍ هغو ته تحریري او حجت وړاندې کړو چې په هغه کې د موږ مدون حالات باندې سیاست داخلي او خارجي تشریح چې د نړۍ ستونزې نور نړۍ سرګردانی حل شي. هغه کې سند ده، توشیح شوی ده چې د موږ سرحدات همدغه سرحدات دي، موږ له خاورې نه بل چا ته ضرر نه واقع کېږي، بل چا ته هم اجازه نه ورکوو چې افغانستان خلکو ته ضرر واقع. لکه اوس کې تاسو وګورئ، د هند هغه وایي چې عامه شمول یې تا څه مطلب ده؟ کوم وخت موږ تا په هغه کې د مذهبي ایدیالوژي جنګونه اوس په مسجدو باندې اورېدلي دي چې افغانستان چې ورته ویلي چې تاسو هلته همشمول جوړ کړئ. او که تاسو داسې مطلب ولرئ چې همشمول خپل ګوډاګیان جای په جای کړي، دا نور د افغانستان ولس نه مني. او فکر کوئ که چېرته مثلا تن نه ورکول کېږي همدغه غوښتنو ته، غوښتنې مشخصې دي. د نړۍ د ټول شموله نظام جوړښت د تروریزم پر وړاندې باندې مبارزه ده، د بشر د حقونو یادونه هم کېږي، او یو بل د ښځو د حقونو موضوعات هم پکې یادېږي. همدغه موضوعاتو ته که چېرته تن ورنه کړل شي، فکر کوئ د اسلامي امارات او نړۍ ترمنځ د یو نوي فصل د پرانیستو امکان شته؟ ګوري، اسلامي امارت ته پکار ده چې دغه د دنیا غوښتنې یا سرګردانیګانې یا پیچیدګیان دوی ته د پای نقطه کیدي. بالاخره
خپل خواستي په مشروع طریقه غوي ته ورورسي اول د هند سره ګوره لازم ده چې د خارجه وزارت هغه ورسي لغه سره نږدې کړي چې تا دښمن نه په افغانستان کې و نسته نه به وي خپل شاوخوا لټوه چې په وږې بندر کې څوک درته جپ جی سوي دي هغو خلکو باندې لاس کېده نو ځکه دا د اسلامي مولت هم پکار ده چې دغو غوښتنو ته مشروع او ډیپلوماتیک لار نه ورته جواب ورکړي. ډېره زیاته مننه کوم. تازه صاحب سلام سړي مسي تاسو هم ډېر ښه خلاص بسته. د اندېښنو په دوام سره د هند یو ځل بیا د افغانستان د وضعیت څخه یادونه کړې ده چې اندېښمنوونکی ده او وضعیت د بشر د حقونو موضوع په هم پکې یاده کړې ده. د ټول ګډونه حکومت د جوړښت موضوع یې هم دلته مطرح کړې ده. فکر کوي موخه څه ده د افغانستان څخه څه غوښتن لري هند؟ تدري بسر لي أمري وهل لغة من لساني يفقى قولي ومن سيبتا استا سلامونا نيكيلي درون مشر محمد خيل سيبتا أتمر سيبتا طول درونو لدون كوردون تسلامونا نيكيلي لان دكوما عليكم سلام ولي يو أغا أساسي نقطة دي دا ملل متحد دا منشور مطابق دي يو مملكات دا رسميت بيجندن لپارا دا مشروعيات دا سلاولو لپارا چغه باندې افغانستان اسلامي امارت په ما هغه اوایل څو ورځو کې بشپړ شو او میارات منشور سره پر کویو دویم هغه څو کرخې چې د امریکا لخوا نه خکل شوې دي یا هغه څو کرخې چې د امریکا لخوا نه نشانه شوې دي غیر د امریکا سره د کریډیټ اخیستلو نه بل هیڅ معنی نه لري مثال په تور باندې امداوز د ستی په هندوستان کې سکهانو سره ان خپل مذهب دی خپل دین دی خپل اتباع دی د مور او میری چلند در سره کیږي درست اته سکان دومره تنگ شوی دی چې د خالصستان په نوم یو مملکت غوړش تشکیل کړي هندستان څخه به جدا شي هندستان اوسنی حاکمران حکومت څخه یو دویم د مسلمانانو سره په هغه تبعیزی چلند باندې رویش کیږي چې د دنیا په سطح باندې هیڅ چا سره نه کیږي د دې دوا دریم ام داوزستی په هر نیم ساعت کې په هندستان کې پر یو انجنیر باندې تجاوز کیږي که بشری حقوق نه خې درې څلورم ام داوزستی هندستان د نړۍ په سطح باندې څلورم د پنځم مملکت ده چې د خودکشي سطح پکې ده این باوجود د دومره منفی نقاط او تر ازه ما تا نقاط خې چې ته پم پنه پويږي دا اجید دیوال دا د نه پښتنه وکړ شي چې په افغانستان کې ام شمول حکومت څه معنی فکر نه کوم چې د مرسته منظم تعریف ته نو لري محمد خیل صاحب چې ام شمول څه معنی د خپل ورکی چې ام شمول څه معنی خو امریکا سره د کریډیټ اخیستلو چې ګویا زتا سره په دې جګړه کې ولاره ما زتا سره ملاتړ یم از ما واست ملګرتیا ده ډیپلوماسي روانه ده ستا خبره ته پټ سترګو زلبې کوم زم په افغانستان باندې کوم درست دینه بغیر بل هیڅ هم نشته دی زسوی مش د څوک چې دغه د ام شمول حکومت یا د ټولګډ حکومت د پښتنه کوي یا غوښتنه کوي ز پښتنه ته کوم شمول څه معنی لري اجیت دیوال دی دا تشریح کې چې ام شمول څه معنی لري فکر کوم یو همدغه موضوع چې تاسو د خپل تحلیل په اساس باندې نړۍ ډیر وخت د ټول شمول نظام د جوړښت خبره کوي فکر کوي مخ په افغانستان کې څه چې څه باید لمنځه لاړ شي او څه باید جوړ شي تحلیل دی باندې نه پويږي د تعریف صرف امریکا سره د امریکا وایي چې ام شمول حکومت دا نور د پټو سترګوار د چکوي ځکه امریکا د لپاره ام شمول حکومت غواړي چې طالبه ته صحیح داس روز مشکل نه لرمه خو زما د انډیوال ملګری دوست او جاسوس او نماینده په دی ولایتونو کې د والی په صفت باندې د رئیس په صفت باندې د معاون په صفت باندې یو نوم د وزیر په صفت باندې د سره ومنه تاسو سره مشکل نه لرمه نه لرمه دا د امریکا له نظر ام شمول ده د پاکستان چې به شمول وي ایران چې به شمول وي هندستان چې به شمول وي دوی سره د ام شمول به جدا تعریف ده هغه ځان سره تعریف کړی ده هغه امریکا چې په اوایلو کې غږ کړی چې ام شمول حکومت جوړ کړ افغانستان هغه جدا ده او چې موږ او تاسو عام ولس وایو چې اسلامي امارت ام شمول حکومت جوړ کړ هغه جدا ده زه چې د ام شمول غږ کوم د یو ملت په صفت باندې زه ورته مچې حکومت یا اسلامي امارت موږ مستعتبا یو موږ هم ستا پیروان یو مونږ هم د افغانستان اوسیدونکي یو مونږ هم په دې حکومت کې اوسیږو در سره مونږ هم استعداد لرو مونږ هم ځوانان لرو ډیپلومونه لري سرټیفیکټونه لري ترانسکرپټ لري ماسټري لري پی ایچ ډی لري هغوی څخه هم کار واخله په دې نظام کې زمونږ هم شمول مطلب بیا دا ده چې صرف په دې شل کلن نظام کې چا در سره کومک کړی مرسته کړی ډلوژ در سره سمون خوري صرف له هغوی څخه خلاص مه راتاوه
راتاو که پښتون کې تکړه د پښتون درونه سکه تاجک کې تکړه تاجک درونه سکه ازر کې تکړه د با استعداد د لایق د وطن تجمن د پاک د اغه تر ونیسه ما دا مهم نه ده چې هزاران نډیر نسی ازبک نډیر نسی تاجک نډیر نسی پښتون نډیر نسی دا څه متره نه ده ماته د ملت وسبت باندې ما دا متره ده چې د افغانستان وګړی وی اتبای وی ځوان وی کار لپاره ژمن وی وطن تجمن وی وطن تجمن وی دین تجمن وی اغه تر سمس مشمول زما په دې معنی ده دا چې پاکستان وی هندستان وی او دا نور ورسره نور ملکتونه وی چې ام شمول تاسو یقینو کې دوی د خپل سیاسي نظام تاسو مطالعه کړی دوی خپل ام شمول نه دی ام داوزستی هندستان نهشت ایالات ده نهشت ایالاتو کې نهشت رقم تبعیض روان ده ته سره کوم ام شمول مانه غواړي ام داوزستی ستاسو په حکومت کې د مسلمانانو سره سره کم چلن کېږي ته مانه مشمول غواړي ام داوزستی تاسو سره د سکهانو سره کم چلن کې سکهانو سره تمانه مشمول غواړي ته سکانو ته لار ورکا ته مسلمانانو ته لار ورکا ته ساوث انډیا ته لار ورکا ته دغه تنور چې دی ټیلګو چې د نور چې دلته پراتی در سره په هندستان کې هغه ته حکومت کې سهم ورکا به ته ماته راشه مشمول غواړي ډیر تمانه کوم سلامات اوسئ عزت مند لیدونکو لاندې ده ما عزتمند لیدونکو بیا هم خراغلست استاد تر ډیره پورې همدغه د نړۍ غوښتنې پنځه غوښتنې په لومړیو کې هم مطرح سوې وې د هغې له جملې څخه اوس هم بعضې عناصر مطرح کېږي د هغې له جملې څخه مثلا د ټول ګډونه د حکومت د جوړښت موضوع ده د افغانستان د خاورې څخه د اندېښنو موضوع ده باوجود د دې چې اسلامي امارت لوړ پوړو چارواکو په ځلونو باندې ویلي دي چې د افغانستان د خاورې هېڅ چاته هم ګواښ نشته ده آیا د نړۍ غوښتنو ته تان ورکل سوای دا او کو نه ورکل سوای فکر کوي ولی ګوري ته ډیر کار باید اوسنی نظام کی اوسنی چارواکی باید توکی او دا نړۍ قانې کول دي تاسو ګوري هم دا اوس دا غتر هګر د ایران کښتا عراق کشتا، سوریا کشتا، لبنان کشتا، یمن کشتا اگه تا ایت وقت سنوائی تاسه تر اگر دلائی لره یو هواد پر زد، یو قام پر زد، یو بسا پر زد او دوی تا گوتا نیمل کیه زمان دقا هم داو چی یعنی دوی دی باید تا دپلوماسی خپل جور کی دوی دی تا سی ذهنیت را مایسته که که دغه تشویش در نړیوال رفش درست. او دا به دی نکیگی چه سرای یو سخنگوی یا ویاند دیو تلویزیون یا دیو رادیون یا خبره که او دست فکری که چه دا طول دنیا پا دی قانیف دا یو عمومی کارت ضرورت لری دا کنفرانسونو ته ضرورت لري دا اعلامیو ته ضرورت لري دا غونډو ته ضرورت لري دا تګ راتګ ته ضرورت لري دا د ایتونو تګ راتګ ته ضرورت لري چې دغه ټول همسهګان نړیوال دوی په دې باندې قانع شي یو خبره د ډیپلوماسي په برخه کې بل خبره تاسو ویلې د مشمول حکومت اما شمول معنا دا نه دی چې تاسې د چا په فرمایش څو وزیره څو والیان څو رئیسه مقرر کوي په هیڅ دنیا کې دا کار نه شوی نه کیږي او نه څوک دا حق لري چې یو بل هیواد ته ووایي چې ته دغسې نظام جوړ کړه نظام د خپله د هغه ولس د هغه ملت حق دی چې دا څنګه جوړوي اوس راغل دې ته چې موږ اوس څنګه نظام غواړو دغه زموږ دوستان چې خبرې وکړلې دا زموږ افغانان چې کوم غواړي دا څه غواړي دا دوی داسې یو نظام غواړي چې په قانون ولاړ یو نظام وي دغه دوه کالو کې قانون نشته موږ نه پوهېږو چې دغه نوه د حکومت کوم نوه دی احزاب منع دي در حال چې که موږ اما شمول حکومت وی په دې کې احزاب سیاسي فکرونه دا آزاد یعنی سیاسي تنوع باید په هغه نظام کې موجودي چې څوک خپل نظر د قانون په مطابق کې تا ته وویلی شي اوس که تاسې یو خبره کوئ دا د امارت د مشرانو زړه دی چې تاسې بندي کوي تاسې
خوشی کی تاس شکنجه کی تاس وژنی چی کی هیچ قانون نشته قانون دماغ سړی په لاس کې دی کوم چې تاسې یې بند کړی یاست اوس چې موږ یا دغه ولس چې دا وایي چې یو قانونمند حکومت دا چې حداقل دغه خلک پوه شي چې د دوی حق په نظام کې څه شی دی یعنی یو سیاسي تنوع په نظام کې او خپله نظام د یو مشروعیت نه برخوردار یا دا مشروعیت مستقیما د ولس نه راځي یا د انتخاباتو د لارې نه راځي یا د جرګې د لارې نه راځي یا هر شی چې کېږي منتها یو میکانیزم باید دوی ته جوړ شي چې دغه نظام ومنل شي په خلکو باندې چې وروره دغه نظام زمونږ دغسې نظام دی او نوعیت دغه دی مونږ که امارت یو مونږ که پاچاهي یو مونږ که جمهوریت یو مونږ که څه شی یو نه پوهېږم په نړۍ کې تاسې ګورئ دغه امارت ما یو څو ورځې مخکې افغانم امارت دوی امیر امیر عبدالرحمن خان هم امارت و امیر دوست محمد خان هم امارت و په دې کې مشکل نشته په دې کې مشکل دی چې خلک په دې باندې پوه شي چې د دوی حق چیرته دی اوس په نړۍ کې ځینې نظامونه دي چې امارت دي ډېر پرمختللي دي هلته د خلکو حق ورکول کېږي تعلیم شته دی انتخابات شته دی پارلمان شته دی قانون شته دی نو دغسې یو ګونګ حالت نه چې اوس دی دې نه بعد دغه حکومت راووځي مننه کوم سلامت دا د خلکو غوښتنه دی من نه کوم استاد کړه وځه بیرته بس کته سره ګرځي کوم محمد خیل صاحب تر ډیره پورې د نړۍ غوښتنو ته بیا هم د توریزم په وړاندې باندې مبارزه د بشر حقونه د یو نظام جوړښت چې سادم پرې بحث وکړو غوښتنه د ملت او د نړۍ تر ډیره پورې بحث پرې اوسو چې څه غوښتنه ده اما که چېرته راشو عموم ته بحث ته د قناعت د باورمندۍ د فضا د جوړېدو په پار باندې فکر کوئ ولې جهان قناعت نه کوي نړۍ قناعت نه کوي هغه که هند ده که همسایه هیوادونه دي باوجود دی چې په افغانستان کې تر ډیره پورې نسبت نورو همسایه هیوادونو ته امنیت خوندي ده ګوري امید صاحب دلته دوه درې مشکله دي یعنې په هغه کې یو دا چې ټولو بین المللي ناستو کې د افغانستان نماینده نسته چې له خپل حق نه دفاع وکړي هر څوک چې حاضر وي هغوی خپلې خبرې وړاندې کوي یعنی دغه څوک چې حاضر نه وي ټوله ملامتیا په هغه باندې وراچي که چیرته په بین المللي سټیجو کې د افغانستان د اسلامي امارت نماینده واوسیږي امکان دې ولري چې دی له خپل حق نه دفاع وکړي او یا دلایل ووایي یا ووایي چې زه ملامت چون ده ته اجازه نه ورکول کېږي د بین الملل کې دوی څوکۍ ورته نه سپارل کېږي بنان اوس که ګورئ امریکا او هند ملګری ده د حقوق بشر چیغې وهي در حال چې دغه پرون یو بله ورځې په فلسطین کې شفاخانه ویشتلې ده چې هلته خلک د تداوي دپاره ځي دا یې ټول مړه کړي دي هغوی بشر نه دي ګورئ دا کلیشې خبرې دي نور باد دې نه دا معنا نه ورکوي یا مطلب له همشمول له دا ده که چېرته د حماس ډلې سره د دوی همشمول کوم څوک مخکې له مخکې دوی ته راپور ورکوه چې دوی دغسې په تاسې باندې حمله کوي یا دا کوي مطلب د دنیا د همشمول نه همدغه ده چې مخکې له دې نه چې جرګې نه یا د مجلس نه وزیر ووځي باید هغو ته زنګ ووایي چې موږ دغه فیصله وسوه مطلب د هغوی دا ده چې هغه استخباراتي خپل معلومات داسې کسان پکې جای په جای کړي چې ده ته معلومات ورکړي همزمان یو د موږ مسله ده ګورئ یو دا چې موږ په بین المللي سټیجو کې نماینده د امارت اسلامي نسته یو موږ مدون قانون لرو چې دغه لرو د موږ د دولت تعریف کړي دی دوه دریم دا چې نړۍ داسې د استخباراتي اطلاعات له نظره تر اوسه پورې داسې یو اطلاعات په لاس نه دي ورکړي نه افغانستان حکومت ته نه بین المللي ته نه داسې یو قانوني مرجع ته چې په دغه کوردینات کې دغو نه نفر له دغسې سلا سره جای په جای دي هسې یو خبرې کوي په افغانستان کې اووه زره سوه یو کشوه دوه زره سوه چې دغه هم په سټیج د بین المللي کې ده ته پروپاګند وایي او که چېرته څوک ووایي لکه زه چې اوس درته وایم چې ټي ټي پي په پاکستان کې ده په کوکی خان مانده کې هلته درس ورته ورکوي زه مشخص درته تثبیتوم یا جیش محمد د هند لپاره جوړ شوی دی په کشمیر کې د کشمیر کې هغه دي مهاجرین په کراچۍ کې
هغه ټول د پاکستان په د هند په ضد جنگي مشخص تر اوسه پورې هیڅ هیواد نه دی ویلي چې داعش چیرته ده، القاعده چیرته ده. جو بایدن یو وخت وویل چې دلته په افغانستان کې ایمال زوایری مونږ وویشته، اور کوم سند لري کله چې تیاره راځي په هدف باندې مخکې له دې نه چې هدف بمبارد کړي خپل مرکز ته ریلی کوي، دغه نفر دي دلته، دغه تعداد ده، دغه ده، وغه ټول عکسونه ور درکوي. خو دا خوش هغه دی، دنیا هم داسې کوم سند نه لري د افغانستان موارد کې چې وړاندې کړي چې په فلاني ایکس او وای کې یا په فلاني کوردینات کې دغه نفر جای په جای دي، دغسې وصله لري، له کوم ځای نه تمویل کېږي، پیسې څوک ورکوي. پنن ګډه وډه بوزي ده، یو خو د افغانستان نماینده نه غوښتي، بلې خو د افغانستان له خوا یو مدون قانون نه ده چې موږ مخکې کوو نړۍ ته وایي یا د سیمې هېواد ته وایي ستاسو نور تشویش مه لرئ، موږ سرحدات خپل سرحدات باندې حاکمیت کوي. یا څو وخته مخکې تاسو ولیدل چې د اسلامي عمارت ویان ویان خو به یې نه ویلي، خو د عام خلک داسې وایي چې افغانستان له فلسطین حمایت وکړه. اور منحیز دی یو انسان، پوتین هم تنه حمایت وکړه د بشری لحاظه، افغانانو حمایت وکړه چې مظلوم واقع شوي دغه خلک، نور خو داسې نه دي کړي چې ورته موږ خپله دومره مشکلات لرو په دې افغانستان کې خپل ته رسیدګي نشي کولی. د زلزله ځپون کې د هرات درپدره وږي نسونه د افغانستان د خلکو دغه مړول دنه غټ جهاد بېخیسته نه، ولې دنیا پر هر رقم چې د دوی لاسته سلا ورسي هماسې استفاده کوي، هر رقم تبلیغ چې وخت ورسي. اوس ګوره پاکستان څو وخته مخکې ویلی چې افغانستان نه خطر ده، اور تا په جای کې جنگ شروع ده، ټي ټي پي ده، ټي جي بي ده، مثال دغه بلوچان دي، بلوچ آرمي. اوس موږ خو په یو سټیج کې ونه ویلی چې دا پاکستان به څنګه ځي، او موږ ته خطر هم ده. دا اوس څونه ګروپونه تاسې ویني چې افغانستان ته که راځي حمله کوي یا جنگ کوي، ټول د پاکستان راغلي دي. خو موږ په یو بین المللي سټیج کې چا غږ مو نه اورېده، غږ مو نه وځه. هر هیواد کې چې یو خبره ښکته پورته کېږي، اول کې یو ګش د افغانستان نوم اخلي. دلایل یې دا دي چې نه موږ په بین المللي سټیج کې نماینده لرو، نه مدون قانون لرو. او فکر کوئ همدا موضوع یعنې د فشار په توګه باندې استفاده کېږي؟ بالکل دغسې ده. او موخه د فشار څخه؟ خو د دوی موخه دا ده چې د افغانستان هر څوک ځان ته خپل ګټې لري. پاکستان غواړي دا متشنج وښيي، امریکا هغو خواته د هغوی شخصي هدف دا ده چې افغانستان څومره متشنج وي، خلک به ماته لاس ونه نیسي چې ته ووتې د افغانستان خو جوړ تیار سه، آباد سه، سوکاله سه. تر ډېره پورې د نړۍ هېوادونه په یو غږ باندې دي. وګورې د نړۍ هېوادونه ټول ځان ته خپل شخصي موخې لري، خپل ملي منافعو باندې خبرې کوي. نو د افغانستان د متشنج کېدلو په هغه کې څو مملکت دي چې هغوی پکې ګټه ده، او که چېرته ارامه وي، سوکاله وي، بیا هغوی ته خلک خپل کانګرس ته لاس نیسي، خپل ولس ورته لاس نیسي. تا د شل کاله دلته چای کول، تا د دومره پیسې دلته چېشته مصرف کړې، تا د 2600 نفر دي موږ ولې ووژل. بنان د دنیا هم د افغانستان سره دوګونه چلند کوي. ډېره زیاته مننه کوم. تازه صاحب، دغه موضوعان ډېرې د رسنیو له طریقه خپرېږي، د ټول ګډونه نظام جوړښت ده، توریزم پر وړاندې باندې مبارزه ده، سربرست حکومت هم اعلامیې ورکوي. اما څه چې په بحث کې اشاره وشوله، د اعتماد د جوړونې د فضا نشتون، فکر کوي همدا خبره ولې د تعامل له لارې نه کېږي، ولې د تعامل خبره نه ترسره کېږي؟ د تعامل په نتیجه کې او د باورمندۍ فضا حداقل رامنځته سي، وکولی سي یو د بل غوښتنو ته مثبت ځواب ویل سي، که نړۍ څه غواړي او سرپرست حکومت څه غواړي. ان تر اوسه پورې په دغه خبره باندې ولې اقدام نه ده سوی؟ په ټوله نړۍ کې تر اوسه پورې ترهګري فعالیتونه او ترهګر نه تعریف شوی. ترهګر څوک دی او ترهګریز فعالیتونه څه دي؟ بس چې افغان چېرته قدم کېږدي دا ترهګر دی، افغان چې په لمانځه ولاړ وي ترهګر دی، افغان چې خیر و خیرات کوي دا ترهګریز فعالیت دی، افغان چې وهل کېږي دا ترهګر و، چې مړ کېږي ترهګر و. زویمه چې آیا دا ترهګري صرف افغانانو پورې تړلې ده، که دغه مخکې چې محمد خیل صاحب اشاره ورته وکړ، پرون اسرائیلو فلسطین یو اشرفخانه ویشته ده چې مکمل 1500 نفر زیب سه پکې مړه شوي، دا ترهګریز برید نه ده؟ دغه په لسګونو کلونه کېږي، تقریبا 40 کاله کېږي، اسرائیل هر هفته هر میاشت کې پر فلسطین باندې حمله کوي، دا ترهګریز نه دي؟ امریکا د هغه اسمان سر نه راغلو بی بنیاد ثبوتونو باندې، بی بنیاد خبرو باندې، پر هراق باندې، په یمن باندې، په سوریه باندې، پر افغانستان باندې یرغل وکړلو، تقریبا په دغه څو مملکتونو کې تر 6 میلیونه نفوسو پورې خلک وژل، کونډې بور یتیمان مملکت ورته خراب کړل، تحصیل څخه له تعلیم څخه له خوشحالۍ څخه شاته پاتې کړل، دا ترهګریز نه دي؟ د څوک پیدا شو د ترهګریز ته؟ که نه
دوز نر د پدا شوتری تر هغه څه معنا لري یا تر هغه هغه تر هغه نه چې مونږ سیاسر زمونږ میاند زمونږ خورګان زمونږ سپنسر زمونږ مظلومان په کراچي کې باندې کړی دي په دې خبر باندې چې ول خپل خاوره کې ګرځي در حال کې چې د غسل کلن اډیورن کوم قرارداد دغه پوره شوه ده په خپل خاوره کې مان نسی باندې کې می مهم می سپکې می ذلیل کې می ټکوي می د پیسې مر نه اخلي دا تر غرز نه دي یا دا تر غرز نه چې په ایران کې په یو روپی باندې خبره شي چې مکمل ځوانان بندیان کېږي اختطافي کې کورن د زنګون ول کېږي ویډیوګان ورته ول کېږي اکسن ورته ول کېږي پیسې راول لګا دا تر غرز نه دي یا صرف دا تر غرز دي چې ته جمعیت تام افغانانو چې خپل حق نه دفاع کوي ته هغه خپل ملکت نه دفاع کوي تر هغه غرز د پری غسترم تر هغه غرز چې د کله کړم تر هغه غرز فارن باندې ول مور مې چلند به راځي په ما ګوتسندنه هم ته کوي وختنه هم ته د ماڅخه کوي زه پتا کې ګوت نه وهمه زه پتا کې خبره نه کوم زه پتا فین نه کوم ته به ما ولې بیا کوي نو تا ته نه مې چې ته سن سره څه کې زه تا ته نه مې چې یو سیکانو سره څه کې زه تا ته نه مې چې مسلمانانو سره څه کې زه مې چې د نظام سره جوړ شي ته چې نه تا کې مشکلات دي تا کې چیرته روغ ورځ ده استاد چاره درلو ده تر ډیره پوری کار مخ پله نه ده تر سره کړی مثلا داسې نړۍ سره نه سپاس نه دي برابر کړی چې حد اقل وکولې سوغي ته قناعت ورکړي د باورمندۍ فضا جوړ شي خبره زمونږ تاسې داخل نه خراب داخل په دې معنا چې خبره زمونږ او تاسې افغانانو د یو غږ نشتون نه خرابه ده اوس هم داسې اشخاص ته چې همدغه اسرائیلو ته ورغلي حکومتونه ته نه غوښتي وو داسې اشخاص همدغه نن مې واردل چې همدا نن په امریکا کې یو ګوند جوړ شوی د طالبانو په ضد باندې تابانې نړیوال اعتبار کې اوسلو کې غونډه وه داخل کې خلک ناست وو تر څو طالبانو سره تعامل ته ورسېږي او نقطې سره ورګي تفاهم سره وشي بیرون زمونږ او تاسو خپل افغانانو مظاهره کوله بیرون د اوسلو نه بیرون طالبان په رسمیت نه پیژني طالب نه منم جمهوریت نه منم کمونیزم نه منم خلکی نه منم پرچمی نه منم امان الله خان نه منم داود خان نه منم هغه نه منم دا نه منم هغه نه منم سیستم موږ تاسو ګډوډ ده یعنی دنیا هم څه پوهېږي چې افغانان چې په هر رقم ځغلی درسې ځغلېږي اتفاق او اتحاد نشته ده خپل منځونه کې هم سره خراب دي دغه دوه کلونه زموږ تاسو لپاره لوی درس شولو چې دغه دوه کلونه کې یو واحد مرکزي حکومت منځته راغلی ده په یو ټغر سره راټول شوي دي د یو بیرغ لاندې راټول شوي دي په یو خبر راټول شوي دي یو واحد حکومت منځته راغلی ده بیا هم د خلکو نه زغمېږو بیا هم خلک لګیا دي همدا اوس شته دي داسې خلک شته دي په یوټیوب سره ګورو په انسټاګرام سره ګورو په ټیک ټاک سره ګورو چې بیا هم لګیا دي د اسلامي امارت پر خلاف باندې کمپین سره کوي څه غواړي خو همدا تاسې ویل چې وچه ډوډۍ دي وي اوبه دي وي سوله دي وي سوله راغله راشه که نه سوله په لوس باندې تودخدل امریکایان پسې تودخدل تیارې پسې ځانونه خلولو لاړې په مخه دیخه مونږ ویل تا بلته سم شي مونږ غږ به ورسې مونږ ته به سوله راولي مونږ ته اتفاق راولي مونږ ته به هغه ملل متحد سره د اسلامي امارت د رسمیت پېژندنې لپاره د افغانانو لپاره به کار وکړي تو خو مکمل ورځ ټیک ټاک ته پر دې سندر ته ګډېږي یعنی سیستم زمونږ او تاسو د که چېرته افغانان په یو غږ شي افغانان په یو موټی شي افغانان په یو ټغر شي بیا دا د امریکا او استرالیا او اروپا دوی خود څه د غمسګانو بیا موږ ته انزور نه رسېږي یعنی مونږ او تاسو په خپل منځ کې بي اتفاقه یو اسلامي امانت راغلی دی نظام راغلی دی امن راغلی دی اقتصاد راغلی دی سیستم ورسره جوړ شوی دی راځي نور څه غوښتل نور هم څه غوښتل خو همدا هم غوښتل چې وژنه بس شي جنګ بس شي امنیت راشي سوکالي راشي کار راشي هر څه راغلي اوس ول بیا څه رقم مشکل دی چې زمونږ تاسو ځینې افغانان اوس هم مخالفتونه سره خي اوس هم شورش سره جوړي اوس هم ځینې اندانن خبر شول متقینو که تر څه پورې زه خفه یم چې د طالبانو په ضد باندې امریکا کې زه طالبان کې حاکمیت نه لرم مګر د افغان په صفت باندې بیا ضد هیڅ نامه باندې هیڅ ګوند باندې هیڅ په تمثیل باندې په هیڅ نامه باندې د هیڅ جنگ د هیڅ ګوند طرفدار نه یم چې تر څو مخالفت وکړي او بیا خدای نه خواسته د افغانستان د جنگ خولې ته ورولېږي بیا موږ تاسو بیا مجرته احتیاط شو بیا زموږ تاسو راتلونکی نه معلوم شي سره زیاته مننه کوم استاد کور بعد زبرته باسکت سره ګرځېږم عزتمند لیدونکو لنډه دمه بیا هم خارغلس استاد د باس پراتولونه کې مخکې مو اشاره درلودله چې تر ډیره پورې مخ پله په داخل د افغانستان کې داسې څه نه دي ترسره کړي چې حداقل وکولی شو نړۍ ته د باور نړۍ سره د باورمندۍ فضا منځته راوړو او تر ډیره پورې به هغه غوښتنې چې د نړۍ لخوا ترسره کېږي د سرپرست حکومت لخوا په ځلونو باندې رد شوي دي او ویل شوي دي چې دوی ټول هغه څه ترسره کړي دي چې په یو هېواد کې د یو حکومت لپاره لازم او ضروري وي ممتا مشکلات په هر
وادونو کې شتون لري هغه د امنیت اقتصاد او همیا د سیاست په برخه کې وي اوس مهال فکر کوي چې دا ول یو میکانیزم ترتیا د کولای شو همدغه د باورمندۍ فضا هم د همسایه وادونو لپاره هم همدغه څه چې حقیقت اصلي تصویر د افغانستان د نړۍ ته وړاندې کړو زمان فکر داشته ده چه دغا روابط باید جور شی دغا اعتماد سازی باید بشی نره من نتوالی بعض خبری دی چه اغا آم دی یعنی نره پوری هم مربوطی دی بعض خبری دی چه من پوری مربوطی من دا اول دغا دی اوسنی نظام مسئولیت داره چه اول خپل خلق سر دوی کینی خپل خلق سر دوی یو ژبه پیدا کړي د خلکو نه د واورې هغه کسان نه د واورې چې همالته دي ضرور نه ده چې د هر چا نه د واورې یعنې دغه اوسني مشکلات او ستونزې چې دي که سیاسي دي که اجتماعي دي که اقتصادي دي که امنیتي دي که هر شی چې دي دا د خلکو سره په بحث کې ونیسي او خلکو سره دې پرې بحث وشي او دې نه د یو یو فشرده او شای جول که او غالی چه یعنی در افغانستان خلق دوی نه چه شای غالی دا دیر مهم خبره بیا دا چه دوی پا مغوان عملو که او که دست من دست فکرو که چه منگا چه منگ تا خدای را کرده منگا چه دا قدرت ترلاسه کرده بعضی کسان که دست پستاس پرسانوی که مولید چه ویلی چه منگا خو پزور را غیلیو وزیر هم زیم، رئیس جمهور هم زیم، زی لاس هم خلاص. په دست دا وطن نه جوړیږي او نه دوی دائم العمر دست پاتې کیږي. که تاسې د خلکو حق ونه پیژنئ او خلک ستاسې حق ونه پیژني د خلکو ګزاره تاسو سره سخت دی. اول د خلکو نه واورئ چې خلک تاسو ته څه وایي. زور هیڅ وخت او د افغانستان په تاریخ کې نه پرچمیانو دا کار وکولی شو نه خلقیان نه مجاهدین نه پخواني طالبان نه دا جمهوریت او نه اوسني طالبان به دا وشي کولی په زوره وایي کلي نه جوړېږي دې اوښ نه ښکته شي او خلکو ته لاړ شي د خلکو نه یې واورئ خلک ستاسې دښمنان نه دي خلک په اوسني حالات باندې خوشحاله دي اول زه خپله ډېر خوشحاله په دې یم چې دغسې یو امنیت راغلی په وطن کې چې غلا وژنه اختطاف دغه شیان نشته امنیت ټول افغانستان کې ټینګ دی دا یو برکت دی دغه وساتو دغه ذهنیت چې خلک یې تاسو ته لري دغه باید نور هم غرلمان شي نور هم قوي شي او دا په څه شي قوي کیږي په دې قوي کیږي چې تاسې خلکو ته برخه ورکړئ هغه نیکنامه خلک هغه په وطن میان خلک هغه مسلکي متخصص ځوانان هغه چا چې په دې وطن کې درس ویلی تعلیم یې کړی کار یې کړی تجربه لري د هغو نه ګټه واخلئ خپل لمن پراخه کړئ او که دغسې هغه زاړه تجربې تاسې هم تکراروئ لکه چې خلقیانو تکرار کړي لکه چې پرچمیانو حزب دموکراتیک کړی و لکه چې دغه نورو په دغه شل کلن جمهوریت کې تاسې ولیدل چې دا نیم قدرت چا سره دغه اتیا فیصده زور د چا سره چا تصمیم نیو اخري تصمیم نیونکی څوک څه شو اوس چیرته او دا خدای په هر چا باندې راولي که خدای خو عادل دی خدای خو ویني چې څوک څه شی کوي نو زمونږ غوښتنه دا دی چې خلک سره ژبه پیدا کړي خلک سره کینئ د خلکو نه یې واورئ د ښه کسانو نه یې واورئ او په هغه باندې عمل وکړئ نړیوالو سره وګورئ نړیوال داسې نه دي نړیوال که په هغه نورمونو باندې تاسې ثابت کړئ چې تاسې په هغه باندې عمل کوئ نړیوال نړیوال دغه زور نه لري چې تاسو باندې په زوره ومني ځکه اوس مثلا د تعلیم مسله ده دا یو عمومي خبره ده دا نړیوال نه غواړي دا زه غواړم دا ټول افغانان غواړي او نو دغه خبرې دي چې تاسو دغه دوه درې خبرې مشارکت جوړ کړئ اقلیتونو ته احترام وکړئ
ټول قدرت خپل وخت مساتې قانون ولري نړیوال تاسو څه لای تاسو ته معنا کوم سات کرامات چوکیم تاسو درکې او تاسو را به راوتم سلامات ستکه یو نړیوال کوم صد ما خل صاحب تاسو فکر کاوه تر ډیره پورې په افغانستان کې مخکمه هم اشاره درلودل چې تر ډیره پورې نسبت نورو گاونډیو هیوادونو ته په نړۍ کې هغه یو نړیوال انارشیک وضعیت چې من سره غلای ده په افغانستان کې امنیت تصویر ډیر مثبت ده اما څنګه نړۍ ته قناعت ورکړو ګوره د نړۍ د قناعت د پاره خو مو مخکې وویل چې موږ باید اول ځان تعریف کړو او کومې فاصلې چې منځ ته راغلې دي د ولس سره دا له بینه بوزو مثال مکاتب باندې ډېر خلکو په دې کې فاصله نیولې ډېر لجنه کډې وکړې خپل نورو هېوادو ته لکه ایران پاکستان لاړل متقاعدینو پیسې نه ورکوو یو نیم حصه د خلکو دلته فاصله نیولې ده دلته درې تقریبا د زنانه او ډاکټرانو فارغ شوي دي هغوی ته وظیفه نه ورکوو بنان دغه فاصلې دي که چېرته موږ دغه فاصلې له بینه بونځو دا ورو ورو زیاتېږي او بالاخره یو غټ درد سر ته بربرابرېږي نور خپله په دولت کې هم بعضې مشکلاتونه دي که دغه څوک چې رئیسان وزیران دوی ته این سوي دي هغوی چې کله ته ورځې اول درته وایي د رابطه وکړه ته خو به د وزیر نمبر در سره نه وي در وظیفه خلی در دوی زه مشکل لرم وای نه اول رابطه وکړه بیا باد لغه دی پریدم او ته د خپله وظیفه اجرا که سکنر ته یور تیر که تلاشی که نور پریده چې خلک لاړ سي دغسې په چوکیو کې ناست دي ته به وایي خی دا له اوه پشتو نه دوی ته پاتې ده در حال چې د مال و مالیې نه د ځاځي صاحب له معاملې نه د اتمر صاحب له مالیې نه تا ته معاش درکړې ته نو نوکر یې دي مونږ د ولس نوکر یې ته بادار نه یې ځکه چې تا معاشات دي مونږ له سخت و طاقت فرسا و مالیه ونه درکول کېږي بنان دغه مسایل دي چې د ده ته د حل لاره هغه پیدا کړي خپل ولس سره کښېني د ولس مشکل واوري خپله دوی د بین المللي څه مشکلاتو سره مخ دي هغه د ولس سره په میز کې دي چې دغه دنیا سره دي مونږ دغه مشکل ده دنیا له مونږ نه دغه شی غواړي د خپل ولس شاته ودرېږي او تاسو ولې د مثال د جمهوریت ښه ټولو دنیا په رسمیت پېژندلی وه له سل نه ډېر هېوادو په رسمیت پېژندلی وه خو مونږ ته خبره یې دا وه چې ولس یې تر شا نه وو څو ساعتو کې سقوط وکړه او څو ورځو کې لجه لاړه نو اسلامي عمارت ته پکار ده چې ولس تر خپل شا ودرېږي ښه کلکه کوم فاصلې جوړه شوي هغه له بینه بوځي بیا که دنیا نړۍ دوی په رسمیت پېژنده هغه ده که نه وي په داخل کې خو به ټول یو لاس او متحد و متفق وي ډېره زیاته مننه کوم تاسو صاحب تاسو فکر کوئ اوس مهال د نړۍ وضعیت ته په کتو د اسلامي نړۍ وضعیت ته په کتو بالخصوص تر ډېره پورې یو بحراني وضعیت منځته راغلی دی هاخوا د فلسطین او د اسرائیلو مسئله چې تر ډېره پورې مخکې مو هم ورته بحث کې اشاره درلودله افغانستان هم یو له اسلامي قوي اسلامي هېوادونو څخه دی چې پرې حساب کېږي د تعامل لپاره له نړۍ سره د یو ښې لارې پیدا کول چې هر څه د تعامل په پایله کې مطرح سي فکر کوئ د حل لارې چارې څه دي مننه کوم ما ته سوال ته پیدا کېږي نړۍ کې اسلامي هېواد هم شته بغیر د افغانستانه ولې شپږ پنځوس اسلامي هېوادونه یادېږي نومونه شته او زه اوس پوه شوم نومونه شته او پنځوس نومونه شته که چېرته اسلامي مملکت وی خو اسرائیل باندې به غږ کړی و چې یار دا خو زموږ قبله ده زموږ مسلمانان دي دا څه ظلم روان ده که نور نه که کومک نشم کولی سر خو در سره شیندلی شم که اصلحې و توپک اس نشم درکولی مټ خو درکولی شم لکه جو بایډن چې د امریکانه راغللو اوس هم په اسرائیل کې در سره ولاړ ده چې وهه اماس ډله وهه در سره ولاړ یم او زه وګورم چې څوک د مخته درېږي اسلامي هېوادونه کوم دي هغسې ظلم مخته نه درېږي نو ما اوس تا غږ به چېرته واوري د عرب باندې نه ننګ نه کوي ما او تا باندې به چېرته ننګ وکړي آغا کندی بود یتیمان وارو وارو ماشمان باندی ننگ نکی ماو تا باند بچیر تا ننگو کی اوز بهترین وقت ده اسلامی امارت لپاره ده امریکا پام بل طرف تا شوه ده ده غربی و شرقی بلاک پام بل طرف تا شوه ده ولس پاتی ده اسلامی امارت پاتی ده چو تر تو چنگ کولیشی ده زرین وقت سخا استفاده وکړي او د ملت سره سازش وکړي ملت زړه خپل کړي یو مخکې محمد خیل صاحب ډېر خبر ته اشاره وکړه تقاوت زمونږ متقاعدین ډېر مشکلات سره مخامخ دي مؤمد صاحب زما د ټولو مسؤلینو څخه څوک په دغه کې مسؤول دي صلاحیت لري حاکمیت لري دا متقاعدین هم زمونږ مشران دي په یو امید په یو هیله په یو توقع باندې دغه توره ږیره د دغه وطن د بچیانو د خدمت لپاره سپینه کړې ده په دې هیله چې که زه سپین ږیره شم زما تقاوت شته ده
زب خپل بچانو ته خپل المسیانو ته خپل زامن ته نه احتیاج کیما زما تقاعد به حکومت راکی زما حق ده مان سپما خسته مان د زما زما تنخانه ګرځولې دي خیرات نه ده زکات نه ده پور نه ده قرض نه ده حق می ده زما تنخانه ګرځولې دي تقاعد مهم تر خبره ده زکه خدام مشرانو دي مشران په یو کورنۍ کې ډیر مهم رول لوبري محمد خیل صاحب سپینګری برتوی زما تقاوت قد کړه د زما تقاوت بند کړه د څه رقم حکومت ده که هغه دا خبره د بچان په مخ کې وکړه د بچان په مخ کې هغه مو تصور سره اخلي شو حکومت خو حکومت نه ده زما د پلار پیسې قد کړي دي زما د پلار تقاوت قد کړه هغه حق قد کړه ته نه نو زما هغه نه حق هغه سره کم را کړی د دغه ذهنیت د لرکول لپاره د متقیدون حق باید واوردل شي په تکلیف کې دي په مشکلاتو کې دي اقتصادي بحران سره دي بشه زامن بیکار دي او د اولادونه بیکار دي بیکاری خو زمونږ لمن نیول تقریبا د 2 کالو کې نه بلک تقریبا 2004 لسته دی خو یو کاذب دغه چې سره ورک شولو فرصت سره ورک شولو حقیقت چې خبره سره راغله بیکاری سره ده دا به سره ومنو ولز بیچاره ده ولز بیکار ده ولز غربت لمن نیول ده نه به په دغه سالاتو کې زمونږ تاسو متقیدین سره وزورو متقیدین سره ولغړو متقیدین سره پازاب کو متقیدین سره مشکلات سره جوړ کو اول قدم کې زمونږ تاسو متقیدون سره باید په ډیر احترام سره ډیر په شفقت سره ډیر په مینه محبت سره اغه دغه ځواني دغه د ملت په خدمت کې سره دغه کړله زای کړل ام دغه ملت په خدمت کې غوځواني لاړم دغه ملت په خدمت کې غوې دغه سپی تور اختان سپین کړل اوس د دوی زایف خو قدردانی او کو احترام او کو چا ورته راوړو بورته کې د پر خپل وخت باندې دغه تقاوت ور سره ور کړ ترڅو راتلون کې نسلون هم سره تشویق شي ممکن د تقاوت نقد کړل دی یو دویما چې موږ تاسو بقا پیدا کوو موږ تاسو اقتدار پیدا کوو موږ تاسو پرمختګ سره وکړو که موږ تاسو اوس قدرت سره درلودل اصل هم سره جوړول مزلم سره جوړول اټوم هم سره جوړول ټانکم توپ سره جوړول خو اسرائیل سره کومک کړ فلسطین سره کومک کړو سره دوا هم نور سره کول راځي د نفل ورته کو تاجد ورته کو روجي ورته ونیسو حکومت هم سره کړو دا زموږ نتوانی خې دا زموږ غربت خې دا زموږ بیچارهګي خې صرف زموږ نه ټول مسلمانانو چې نه دي نه تعلیم لري نه سواد لري نه پوهه لري نه بانک لري نړیوال بانکونه هم دوی سره دي نړیوال محکمې هم دوی سره دي نړیوال موسسات هم دوی سره دي یعنی په ټوله کې به دوی موږ تاسو په پوهه او تعلیم باندې کار وکړو د مکتبونو په انتون دروازې سره خلاص کړو د وطن د ملت او حکومت ترمنځ کوم واټونه دغه واټونه سره منځ ويسو ام دغه وخت نه باید استفاده وکړو تر څو څنګه کولای شو د مشروعیت په داخل کې سره زیات کړو او د مشروعیت اصل شوی برخه پر محبوبیت بدل کړو چې تر څو امریکا وغواړي هم ونتواني کې تر څو بیا د ملت او حکومت ترمنځ در سره پیدا کړي د غونډي دغه نخلاص شو مجبورت نخلاص شو د غونډي د احتیاجت نخلاص شو اساسي شفخانه جوړ شي اساسي سرتخانه سره جوړ شي تقریبا 45 کالونه کې اوسه پورې موږ تاسو یو سرتخانه نه لرو تجاران مو مجبور دي تجاران مو غربت هر کال کې تجاران مجبورګان وو ګټي وو ګټي وو ګټي وو ګټي یو د فدرالي کې درازش پاکستان په بند کې مکمل خپل جادات خپل سرمایه الله سلام ورکړي نو شبخانه لرو نو سرتخانه لري بنیادی کارونه سره وشي ملت حکومت ترمنځ فاصله سره کم شي پر یو بل باندې اعتبار وشي داخل کې اعتبار پیدا شو داخل کې ټینګښت پیدا شو داخل کې اقتدار پیدا شو نړۍ د بیا په خپل رسمیت سره پیژني که داخل کې سره بے ثبات وي داخل کې بے اتفاق کوي داخل کې در باندې خپل ملت او حکومت شمار بل باندې کولو بیا وړ وړ حکومتونه مرضی وړ وړ هندستان هم در باندې شخند وي پاکستان هم در باندې شخند وي چې زه خپل ملت کې سر نه جوړ تم په خبر کو خبره پیلې سلامات سکی و نړۍ منه کوم د پانتونو صدیدیس محمدی زتای صاحب د سیاست او نظامی چارو کارپوه هغه محمد خیل صاحب او همدارنګ د پانتونو صد هغه اتمر صاحب یو نړۍ منه چې موږ سره بس کمل چا وکړه کور او سلامات سکی ډیره زیاته مننه کوم هم د ترتیب سره تاسو رانوځم یو نړۍ منه کوم چې تر دې دمس موږ سره وخت مو بخیر